ظلم ستم مو په ژړو کړلې رنځیرې خواندې چک شنانګ وکې د وطن په کونډې بیرې خواندې میشتو سپیوای واورد شه لاس جنوزې ولیدې په وینې سرې مو د خپل پلور د ورور جمعې ولیدې په باروت ړانګم جماعتي نامندرسې ولیدې د عالمونې مو مرې په چوړې پرې ولیدې میش د غدارو د جاسوس ټاپې فتوې ولیدې د 12 کوله میش سرانګ فرانګ فتنې ولیدې د 12 کوله میش سرانګ پرانګ فتنې ولیدې پچک پوسټینه اوم شیرې زیاړې دکې ولیدې میش وسپینژیري ته شیرې زیاړې دکې ولیدې پچک پوسټینه اوم د فوج به عزتې ولیدې میش پاکیرینا د رازیل پنجاب چاپې ولیدې پیرا یوه میاشت میش د خپل مړه سره ژړو وکي نه میډیا کوریج روکو نه څوک توجه وکي الټا حکومت د میش په غام پرې خندو وکي دا ریاست رو سره هره نراو وکي د مو د نانګو د غیرت د مول سودو وکي ارڅا چې ستو تیرای نن د سبو وکي کانن یا نشوه رو بیدور تاریخ ته نماب کوي کانن رز پوتشوه پکور تاریخ ته نماب کوي چې د ظالم نه وکي ډور تاریخ ته نماب کوي که و د خپل برخ زور تاریخ ته نماب کوي کاینوي و د مختور تاریخ ته نماب کوي درته پتا مدي د جبر نه تغییر خواندې چک شنانګ وکې د وطن په کونډې بیره خواندې د میش د سیمې نه ژوندي ځوانون ورک شوي د چا ورورک د چا خاوند د چا پلارون ورک شوي دلته د هر مکتبه فکر انسانون ورک شوي څوک عالمون څوک تبلیغیون څوک ماسټرون ورک شوي ځنې خو پوک د سپینې ژیرې بوډاګونو ورک شوي توسته معلومه دو دا څومره پارمون ورک شوي هسې سوچ وکئ چې د دی په کورو څه تېرېږي چې ژڼی ورور یې ورک وي اخ پغ ورورو څه تېرېږي د لاسې کولې ورک باچي په پلورو څه تېرېږي د لاسې کولې ورک باچي په پلورو څه تېرېږي چې غام خواشي وي په بې وروره خورو څه تېرېږي دا ټول ظلمینه در په زړه که فیصله وکړه چک شه د نانګو د غیرت مظاهره وکړه د خپل مظلومو د محکوم کوم ملګرتیا وکړه دا ټول ظلمینه در په زړه که فیصله وکړه چک شه د نانګو د غیرت مظاهره وکړه د خپل مظلومو د محکوم کوم ملګرتیا وکړه د ګیلمن سره د تللې اراده وکړه دا وکړو درته د جبر نه تغییر خواندې چک شه نانګ وکې د وطن په کونډې بیرې خواندې